دې خلکو د خپل ایمان نه واپسې اختیار کړي. او دا خبره مې ته کړې وه چې په قتل کې اختلاف دی چې آیا وجلی شوي دي، نو بعضې فرمایي نه دلکي وسره، او بعضې وایي او وجلی شوي دي. نو د موسی علیه السلام ملګري هغه دی چې کوم دی نه واپس کېږي، او د پیغمبر علیه السلام د کلونو خواري د هغه د کلونو ملګري روافظ وایي د پیغمبر د ژوند نه بعد دا وټ مرتد شوي دي. سورة توبه کې مې ته د پیغمبر علیه السلام ملګري څنګه مرتد کېږي، هغه څنګه د ایمان نه واپس کېږي په چا چې د کلونو خواري شوې ده. د دې که نصرانیان نه تپوس وکړي چې ستاسو پیغمبر عیسی علیه السلام ستاسو په دې مذهب کې د ټولو نه اوچت بهترین خلک وایي چا چې د عیسی علیه السلام ملګرتیا کړې وه، هغه اوچت کړی. او زمونږ په دې امت کې چې د روافظو نه تپوس وکړي د ټولو نه بېکاره خلک وایي د پیغمبر ملګري. دا داسې هو مقامي وقوفه دي نه چې موږ وایي د ټولو نه اوچت خلک هغه چې د پیغمبر علیه السلام ملګرتیا یې کړې وه. دا صحابه حضرات د ټولو نه اوچت خلک فلا دویرا انا الى ربنا بشک محمد رب ته منقلبون واپس کیدونکي یو. نو هسې به خوب کړو نو تام لکلوسې چل وشو. انا نطمع بشک موږ تمسد ان یغفر لنا چې موږ ته بخښنه وکړي ربنا زموږ نه وخطایانا زموږ د خطیاتو ان كنا اول المؤمنین دا چې موږ یو اول د مؤمنانو نه. واوحینا الى موسی فوحی موسی علیه السلام ته ان اسري چې د شپې بوځه بعبادي زما بندګان هجرت نه وکړي. انکم متبعون بشک تاسو به اتباع کې دي شي، معنا تاسو چې وځي فرعون به تاسو سره نرسي. فارسل فرعون ولېږه فرعون فی المدائن په خالیو کې حاشرین جمع کوونکي. نو فوج خو په یو ځای باندې دي ملک خواري، نو استازي ولېږل چې کوم د یونټو او د هغې نه فوجیان را جمع کړل. دی ورته تقریر وکړو ان هؤلاء بشک دا د موسی علیه السلام ملګري لشرذمة قلیلون، دا یو جماعت دی ورکوټې ډلګۍ شاندر. وانهم بشک دوی لنا زموږ دپاره لغائظون خامخا غصه کوونکي دي. څه د موږ ځان ته قارئینو. وانا لجميع بشک موږ ټول حاضرون یرونکي وو، دا خلک زموږ نه یریږي. الله فرمایي تبر یې فاخرجناهم ما دی راویستو من جنات د باغونو وعیونو د چینونه وکنوسینو د خزانونه ومقام کریم او د ښایستو زینونه. کذلک همدارنګه ورثناها موږ دا په وراثت کې ورکړه بني اسرائیلو ته فاتبعوهم مشرقین ورپسې شو دی د بني اسرائیلو پسې مشرقین اشراق وخت کې مشرقین داخلین فی الاشراق. موسی علیه السلام خو د شپې تللی خو دا خو پټې رنډې ماشومان دي هغې خو داسې مزل نشي کولی. او فرعون د لښکر سره په اشراق ټیم کې راووتو ځکه دا خو جوانان دي اسونه دي سورلۍ برابر دي. د مشرقین اشراق ټیم کې پسې دی راووتل. فلما ترى الجمعان کله چې یو بل ته وکتل دې دوو ډلو دوی پسې ورنږدې شو هغې دا وکتل دوی هغه وکتل. نو قال اصحاب موسی وایي ملګرو د موسی علیه السلام انا لمدرکون بېشکه موږ لاندې ستی شو، یعنې چې خو راسته راورسېدل. قال موسی علیه السلام کالله هرګز داسې نه ده ان معي ربي بېشکه زما سره زما رب دی سیهدین زه دی چې ماته به لار راښیي. د پیغمبر علیه السلام مقوله دې وړاندې ذکر کوله. هلته دا چې صدیق صاحب ورته وایي چې د دې خلکو خو خپې ښکاري. د پیغمبر علیه السلام مقوله ذکر کېده چې کوم دی ان الله معنا، او د دې کلام سره فرق څه نو پاتې وی. فاوحینا الی موسی موږ وحی وکړه موسی علیه السلام ته ان اضرب بعصاک البحر هو په امسا باندې سمندر فلق په سمندر اوچاودو فکان شو کل فرق هر حصه کالطود العظیم په شان د غرلوی نغره په شان ته اوبه ودرېدلې. وازلفنا آخرین که موږ سم دغه موقع ته آخرین رسلوني نور ورته رانږدې کړل. وانجینا موسی مخلاصه ورکړه موسی علیه السلام ته وما معه چې د سره اجمعین ټولو ته. ثم اغرقنا الاخرین بغرق رسلوني ان فی ذلک بشک په دې کې د آیت نشانه و د قدرت. وما کان اکثرهم مؤمنین، نو اکثر د دوی نه مؤمنان. وإن ربك بشك استرب له العزيز الرحيم خامخا غالب دی او مهربان دی. واتلو علیهم ودره په دې باندې نبأ ابراهیم واقع د ابراهیم علیه السلام اذ قال لأبيه کله چې دوی خپل پلار ته وقومه خپل قوم ته ما تعبدون تاسو د چا عبادت کوئ؟ قالو دوی نعبد موږ عبادت کوو اصنامن د بوتانو فنظل لها موږ همیشه د هغې دپاره عاکفین پراتو موږ د هغه په عبادتونو پراته یو. قال دا ورته هل يسمعونكم چې تاسو عبادت کوئ نو آیا دا ستاسو خبره اوري دا ستاسو خدای؟
امداد خو به دې هله کېږي چې ستا خبره خو واوري که نه اذ تدعون کله چې تاسو رابلئ او ینفعونکم یا تاسو له پیدا درکوي او یضرون یا ضرر درکوي ینفعونکم پیدا درکوي چې تاسو عبادت کوئ او یضرون یا تاسو له ضرر درکوي که ته عبادت نه پرېږدئ عبادت دې پرېږدو له ضرر درکې ده نو قالو دی وی په دې ضرر نه پخې نه پوهېږو بل وجدنا بلکې موږ موندلي دي آبانا خپل پلرونه کذلک یفعلون چې داسې کول دا چې د بشرانو طریقه ده هغه شان رواني قال ابراهيم عليه السلام ته افرایتم ما خبر راکې ان ما افرایتم خبر راکې ما کنتم تعبدون هغه چې تاسو عبادت کوئ انتم تاسو اباکم ستاسو پلرونه الاقدمون پخواني فانهم بشک دوی عدو لي زما دشمنان دي الا رب العالمين محلی فرمای الا دا استثناء منقطع عدم کنه معنا لکن صح ځکه چې رب العالمین د دې په الهو کې داخل خونه دي هغه جدا او ساتي او نور حضرت استثناء چې کنده متصله وي هغه رب العالمین دی او کدی خدایان دی خو معبود دی عامه ک معبود حق دی او ک معبود باطل دی خو معبودیت کې یو شان فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي هغزات خلقني چیزې پیدا کړې په هو يهدين اب ما تلا راخي والذي هغزات هو يطعمني چې مال خوراک راکې و يسقين او مالس کول او برکې وإذا مرضت کله چې زه بیمار شم هو يشفين الله مال شفا راکې د نورو کې الله ته نسبت کوي په مرض کې ځان ته نسبت کوي مرضتو زه بیمار شم نه په هو يشفين دې باندې راځي وجه ذکر کړی دا چې هر تکلیف کې د بندا خپل اعمالو کې صدقه لوي تا ته چې مرض رسی څه تکلیف رسیږي نو ستا د بعضې اعمالو په دې کې دخل وي الله تعالی تنبیه درکوي یا د هغه ګناه معاف کوي یا در څه درجه درکوي خو د انسان کردار پکې دخیل وي هر کله چې د انسان کردار پکې دخیل وي نو ځکه د مریض تو ځان ته نسبت کوي چې کله زه بیمار شم دغه الله مالا شفا راکوي والذي هغزات يميتوني چې مال وفات رکی ثم يحيي به جب دې کوي والذي هغزات اتبع چې تم ساتم يغفر لي چې ما ته بخنو کی زمارم خطیئتی زما د خطیات یوم الدین کو ورځ د قیامت د انبیاء علیهم السلام خطای لږی انبیاء معصوم دي د صغیر او کبایر دواړو سره دې مخکې وي دغه د خطیاتو مراد اجتهادي خطای یا تر چې کوم د اولاد د غیر اولاد په بنیاد باندې جایز دعا دي انبیاء کله اولاد پری دي غیر اولاد باندې عمل دي یا اجتهادي شکل باندې مسله خطا شي د به سره د دینا چې مجتهد خطا شي ګناګار نه دی بلکې الله یو اجر ورکړي صحیح بخاری روایت کې دا حکم الحاکم واصاب له اجران کله چې مجتهد فیصله کوي او د حق ته ورسیږي او صحیح خبره بیان کوي هغه لپاره دوه اجر او کو بل فرض دی خطا شي دغه لپاره یو اجر شته نو انبیاء حضرات چې کوم دي دغه لپاره ګناه دي د خطیات چې کوم د خطیات اجتهادي وي خلاف اولاد چې کوم ته ویل شي په دې متاجر کې نه ویږي او د انبیاء او شار او چت له ذکر ذکر کوي خطیئت یوم الدین رب هب لي الله بخمات حكم علم والحقني بصالح ما في وسنك صالحان وسرا وجعل لي اغرز وما دفر لسان صدق جبر اشتني في الاخر الفرستنوك نجد د مراد ثنا او صفت چې روستو خلک چې کوم دي هغه زما خو بیان دا خو بیان خاص